او چې زه تاسو ته چې آی لوف یو نو کمنټ کې بس تاسو رو بلی سي بیا خوش راته کو بیا خو خبر اوران نو وخت رحمان سے بیا په میدان می دراشا چې آی لوف یو نو کمنټ کې بس تاسو رو بلی سي زاهد جنہیں نہ وصلہ چھو دو گو گوڑی وار اوہ خدا تو بڑا جنہیں نہ وصلہ پانے رو سپین پھوٹے اللہ صدا شنے میں تیرا جنہیں بڑا جنہیں